ਮੜਾ ਬਮੀ ਕਿਦਰ ਬਮੀ ਨਿਕਲੀ ਮੜਾ ਬਮੀ ਕਿੜੀ ਦਰ ਬਮੀ ਨਿਕਲੀ ਬੇਗਾ ਮੇ ਮੋਰ ਰਾਤਾ ਸਫਾ ਹੋਈ ਲਿਦੀਨਾ ਔ ਦ ਪੁਖਤਨੋ ਬਦਰ ਆਵਾਜਾ ਦ ਪੁਖਤਨੋ ਬਦਰ ਆਵਾਜਾ ਜਾਨਾ ਨਿਯੋਵੀ ਦੁਈ ਬਲ ਤਵ ਦਵੀਨਾ وی د پښتنو بد رواج او جانان یوی دیوی بل ته ودوینه ا کتا سو ګورې لکه زب خبر وکم په خپل معاشره کې کومګه وګورو پښتونخوا کې نو دلته چې کله هم د یو هلک جینۍ کوجدن داسي اس کېږي نو د جینۍ نه پکې تپوس نه کېږي د هلک نه هغه تپوس کېږي دا ډیره زیاته غلطه خبره ده دا کومګه د پښتو په لیاس سره وګورو یا په اسلامي طریقې سره وګورو څنګه چې د هلک نه تپوس کولای کېږي داسې په کار هم دي چې د جینۍ نه تپوس وکي او چې ونه شي د هغې کومه نتیجه چې دا به بیا دارنګې روجي لکه پرون چې کومه په بنو کې واقع مخې ته راغله چې یو هلک او جینۍ هم دغه رنګې کومه قیصه چې وه چې د هغې مور او پلار هغه رضا نه و خپل منځ کې رضا و هغه د یو بل سره وتښتېد او بیا چې کم دی د دیو کم خاندانونه چې دی را یوزې شو دواړه هغه مړه کړه او په داسې مرګ یې مړ کړه او اخر یې ورسره داسې کار وکړو چې یو قبر یې ولو وکنستو او دواړه ورته ور واچېلو نو خلک په یو طرف ته چې کم دی ډیر زیات خپه دي بل طرف ته پیسه خلک داسې نیگیټیو کمنټس کوي او وایي چې آیا دای لکه داسې ښه کار کړی دی او داسې کړی دی حالانکه که تاسو وګورئ نو کار هغه د پښتو او داسې نه دی کړی لکه دیو چې کم عمل د دیو سره کړی یو کې لکه دیو چې ورسره دا کم کار کړی دی نو داسې هغه کول نو فکار کم داسې یا سزا سبې ورکړې وي یا بل څه داسې لکه ډېر زیات یو دردونکي کار یې ورسره کړی دی دغه لنډه شان ویډیو تاسو سره شریک کړه انشاءالله بل ویډیو کې ملاوګو الله حافظ.